حسن واړه د عاشق په زړه موقوف دی، معشوقه که فرښته وي که چورۍ. دې ته مانا آفرینه شاعري وایي. په میرزا اسدالله خان غالب خپل یو شاګرد ته په لیکي لیکي چې شاعري د قافیه بندۍ نوم نه دی، شاعري د معنا آفرینۍ نوم دی. کوم چې موږ د رحمان بابا په شاعرۍ کې په ډیرو ځایونو کې لیدلی کتلی شو. د رحمان بابا په شاعرۍ کې د معنا تر څنګ جمالیات شته دی، د معنا تر څنګ د شعر حسن شته دی، د معنا تر څنګ د شعر د لیک داسې انداز او پیرایه ده چې هغه خامخا د انسانانو په زړونو باندې کینی او انساني ذهن د هغې سره خامخا اتفاق کوي، چې دا ډیر لوی کمال دی. او د معنا او جمالیاتو د دغه امتزاج دپاره تر اوسه پورې موږ هیڅ داسې باید نه وینو، هیڅ داسې مشوره نه وینو چې هغه چا ته ورکو، بلکې دا د رحمان بابا خپل خدادات استعداد دی، کوم ته چې لسان الغیب هم ویل کیږي. هایډیګر ویلی وو چې شاعر خپل ولوله، شاعر خپل احساسات د عقل هدف ګرځوي، چې دلته کې احساسات د جمالیاتو دپاره او عقل چې کوم دی هغه د معنا آفرینۍ په معنا باندې راغلی دی. یعنی په شاعرۍ کې دی معنا آفرینۍ جمع جمالیات شامل شي. ویکتور هوګو ویلی وو چې هر هغه څوک چې په هنر کې د ښکلا نه بغیر د بل څه په اړه تصور کوي زموږ په پوهه هنرمند دی، اما که د همدې ښکلا سره چرته د معنا تړون وشي، هغه ورسره غاړه غټی شي او هغې ته په دغه رنګ کې امتزاج ورکړي لکه څنګه چې رحمان بابا ورکړی دی، نو دا به په شعر کې یوه معجزه وي. دا شعر بیا تکرارو او د دې معنی ته راځو. رحمان بابا وایي چې عشق واړه د عاشق په زړه موقوف دی، حسن واړه د عاشق په زړه موقوف دی، معشوقه که فرښته وي که چورۍ. یعنی رحمان بابا دلته کې دا خبره کوي چې حسن چې کم دی دا د معشوقې په مخ کې نه، بلکې د عاشق په اندرون کې وي چې هغه ته یې خپله معشوقه ښکلې ښکاره کړې وي. دا د حسن په سلسله کې یو ډیر طویل بحث دی چې رحمان بابا په څو ټکو کې په ښې طریقې سره وړاندې کړی دی. د حسن په اړه هیچسن ویلی وو چې حسن په انسان کې دننه یو تصور دی. یعنی حمزه بابا بیا په خپل کتاب کې تقریبا د همدې خبرې په شان یا د همدې خبرې په وضاحت کې لیکي چې د انسان په اندرون کې د حسن یوه خاکه پرته وي. انسان په خپل انکنشیس کې، انسان په خپل لاشعور کې له ځان سره د حسن یوه داسې خاکه راوړي وي چې هغه خامخا غواړي چې د حسن دغه خاکه دی په دنیا کې د چا د مخ سره متحد شي. حمزه بابا بیا دا هم وایي چې کله دغه حسن پیدا شي او د انسان په اندرون کې چې کومه د حسن پرته خاکه ده، کله چې دغه خاکه خپل رنگ پوره کی نو هغه حسن هم بے معنا شي. او محی الدین ابن عربی یعنی شیخ اکبر بیا دا د روحیاتو اړخ ته بوزي، خو رحمان بابا تر ټولو ښه خبره کوي چې حسن واړه د عاشق په زړه موقوف دی، معشوقه که فرښته وي که چورۍ. د مجنون په اړه راځي چې چا ورته ویلي وو چې لیلا تورنګ ده، نو مجنون ورته ویلي وو چې تاسو د مجنون له سترګو، د مجنون له ذاته تاسو هغې ته وګورئ، بیا به تاسو ته د لیلا حسن چې کم دی دا در معلوم شي. غنی خان په دې سلسله کې وایي چې دا یم زه چې کله ګل شم. غنی خان د پښتو ژبې د ټولو نه عظیم معنا آفرین شاعر دی. هغه وایي چې دا یم زه چې کله ګل شم، کله نور کله وصال، کله اور ستا د سرو شونډو، کله ستا د زنې خال. دا چې زه په ای زما مغروره یاره، زه خالق ستا د جمال. دا چې زه په تلاش لاړم، پوست پړاو مقام مې وموند. دا چې زه تږې د نور شوم، سپین ساقي او جام مې وموند. او په نورو ځایونو کې هم غنی خان دا خبره کوي، وایي چې ما وی و آیاس خیشته محمودو د خیشتوګې، ځکه داستان جوړ شو
د محمود او د ایاز یا لکه غنی خان وای چې شپه او ورځ زما نظر دی ړون له لمر او ماښام نشته زه عاشق ځکه د رب یم چې انسان له دوام نشته رب دې هر څه او هغه چې زما هوش پې نه پوهېږي رب زما د ورکېدو نه بره لرې سپین مقام رب زما د هوش ساراله یو محل دی د دوام رب زما د ستړي سرله د مستې برپوره جام دا د ورکو په وطن کې یو ارمان دی د دوام دا په توره توره شپه کې محبوبا ماهی ګلفام نو رحمان بابا وایي چې حسن واړه د عاشق په عشق موقوف دی معشوقه که فریخته وي که چوره وي دلته کې بیا د روحیاتو یو بل بحث هم راځي په کومو په اړه چې صوفیه کرامو او د سایکالوجي ځینو عالمانو دا خبره کړې وه چې انسان د انسان له جسم نه د انسان په روح باندې چې کوم دی ډېر زیات مینېږي هغه بحث بیا کله خو د رحمان بابا د دغه معنا آفرین شعر په اړه چې دی بیا تکرار کوو چې دی وایي حسن واړه د عاشق په عشق موقوف دی معشوقه که فریخته وي که چوره یې افلاطون د حسن په اړه تر ټولو جامع خبره کړې وه هغه ویلي وو چې حسن په هر ځای کې شته دی خو د هغې د ادراک دپاره خپل خپل معیار پکار وي نو رحمان بابا په زړه کې چې د حسن کم معیار و هغه یې د خپلې معشوقې د مخ سره متحد موندلی و او دی دغه اطلاق علی العموم په ټولو باندې تطبیقوي حقیقت هم دا دی او لکه څنګه چې نور مزاجونه د انسانانو مشترک دي دغه شان د حسن مزاج هم مشترک دی حسن واړه د عاشق په عشق موقوف دی معشوقه که فریخته وي که چوره یې میلمنو لخت ورزو د هغې نه وروسته د رحمان بابا په کلام باندې څه نورې خبرې اترې هم کوو غم خوري خو داسې نه شي و غم خوري چې زه دلته درته ناست یم ته پورې کل خو غلا د سر او مال په نیمه شپه کړي په رڼا ورځې زما د زړګي چورې خو خدای و چې ستا مخې سرې لمبې کوم لمبې شولې زما په ګوګل پورې د رحمان په شکې کې کمې نشته د بیا سله آینه کې ځان ته دا داسې ده چې ادب یا شعر چې دا د ژوند ترجمانی ونه کړي نو هغه بیا د ادب په زمره کې نه راځي ولې چې د ادب تعریف هم داسې شوی دی چې څومره هم شوی دي نو دغه خصوصیت به ښودلی چې یا دا به د ژوند عکاسي کوي یا به د ژوند تفسیر یا به د ژوند عکاسي ډېرې خبرې دي نو دا ژوند چې کوم دی دا یوازې جمالیاتي هم نه دی او یوازې چې کوم دی مادي هم نه دی بلکه دا د دوانو امتزاج نه جوړ دی کنه نو څنګه چې لکه دغه په یورپ کې چې دا کم تحریکونه تیر شوي دي کنه په خاصه توګه اول کلاسیکیت او بیا د هغې زد او بیا رومانټیسیزم او دا شروع کېدل خو که تاسو وګورئ نو په دې کې دغه انساني د ټولنې نه چې کم دی د انسان سره په څه نسا د دې ژوند سره تړون خامخا دی داسې نه ده که روما دا دغه وي خاص کر چې کم دی د جمالیاتو یا د حس خبره کیږي نو ورسره چې کوم دی دغه خبره هم کیږي د ټولنې د مادي سیستم به دی که مونږ وګورو دا زیاتره شاعران دا بیا ډېر اوږد بحث جوړیږي خو را لنډوو به یې که نه چې چېرته هم داسې شوي دي نو شاعر به پکې خامخا د په دې ټولنو کې چې چېرته هم یعنی یا انقلاب راغلی دی یا څه راغلی نو شاعر هغه دغه پکې خامخا ده اوس رحمان بابا چې دی نو رحمان بابا جمالیاتي ذوق دپاره چې کوم دی هم دا د هر سړي د چا صوفیانه جمالیاتي ذوق وي مطلب هغه خو هم یو حسن مطلق دی څه چې که مونږ ته په نیچر کې ښکاري څه خدا دي رحمان بابا جمالیات او د هغې سره چې کوم دی د ژوند یعنی د مادي ژوند دی که د هر څه مونږ ورته ویلی شو نو دغه دواړه ټکي هغه په نظر کې لرلی دي او په شعر کې بیان کړي دي او دا دواړه رانیول او په یو ځای بیانول دا د هر چا د وس کار نه دی دا د رحمان بابا شاعر غوندې د وس کار دی
اے رحمان د بلبل جب زکړه اے رحمان د بلبل جب زکړه دغه په صفا صفت د ګولندام شای دغه په صفا صفت د ګولندام شای پساغر و ما هو مهر مې اشام شای دا خبره داده چه رحمان بابا زدکری کردی مولا محمد یوسف یوسفزی استادو دغونه زدکری کردی دی زدکرو نه علاوه دا دیره مطالعه کردید او دی مطالعه نه علاوه دا پجون که دیری تجربه کردی دا دیری طولو نه عبرت اخیسته او دا طولی بخپل مغز کی ساتیلی و بخپل شیر کی منعکس کردی مثلا دای دی روحانی تصوف ژوره مطالعه لري لیکن کوم تعبیر چې دای دی تصوف نه لري هغه دومره ساده دی چې د روحانیانو د تصوف نه غنه راایستل کیږي دای دی تصوف ځانګړی مکتب نه لري لیکن د تصوف د هرې ونې نه یې ګلونه او میوې راشکولي دي او په خپل شعر کې ځای کړي دي نو په دې اساس د ده مطالعه د ده مشاهده او د ده زده کړه د درې واړو لاس سره یو کړی رحمان بابا یې داسې مقام ته رسولی چې دغه ټول علومو د ټولې زده کړې چې ده کړي دا یو داسې یوې مرحلې ته رسولی لکه د ګلونو نه چې شات جوړیږي نو دا هم د دې ټولې مطالعې د دې ژورو فلسفو د مطالعې نه وروسته دا دومره رانه کړي چې په ډېره ساده ژبه یې بیرته خلکو ته وړاندې کړي دي نو په دې اساس د ده په کلام کې هم پختګي هم سادګي دواړه شته استاد محمد اکبر کارګر چې په خپل کتاب رحماني لیتوګه کې دا خبره کړې ده چې رحمان بابا غني صوفي شاعر یا د ده په اصطلاح تمام عیار صوفي شاعر نه دی او هغه د رحمان بابا په کلام کې د تصوف چې کوم مراحل دي او انسان یې تیروي د هغې د نشتون له وجې نه د رحمان بابا په تصوف باندې د نه فکر خراکاږي استاد د خپل کتاب رحماني لیتوګه په څوارلسم مخ باندې لیکي چې له بده مرغه د رحمان بابا د ژوند فکر مذهبي اړیکو فکري تمایلاتو او نورو مسایلو په اړه هیڅ مواد نشته دی استاد وایي که څه دي هم نو هغه د میجر راورټي د خبرې په استناد دي چې هغه له خلکو نه اورېدلی دي او هیڅ بنیاد او بنسټ نه لري یعنی استاد د میجر راورټي د خبرې د پاره دلیل غواړي خو وروسته بیا د همدغې کتاب په شپاړسم مخ باندې لیکي چې رحمان بابا د یوه پروسواسه ذهن او استعداد خاوند و او د خپل وخت د ټولو فکري مکتبونو مزه یې څکلې وه یعنی موږ دلته د دوو متضادو خبرو په تماشا ودرېدو کړوړه ظاهرا لکه څنګه چې کړوړه وي انساني وګوري په هغې باندې دلیل راوړي بل چاته یوسي هغه یې ولیکي او د دې نه تاریخ ساز شي اما استاد چې په شپاړسم مخ باندې د رحمان بابا د فکر کمه خبره کوي نو د دې دپاره د دلیل راوړل ډېر ګران وي مطلب دا چې د انسان کیفیت د انسان حالت د انسان عقیده او د انسان د نورو فکری کیفیتونو او حالتونو باندې پوهېدل د میجر راورټي د خبرې نه هم غټ دلیل غواړي یعنی مطلب دا چې استاد دا نه مني چې رحمان بابا څه کړوړو د هغه څنګه ژوندو او د راورټي خبرې دا ګڼي چې هیڅ بنیاد او بنسټ نه لري او د خلکو د خولې نه اورېدلی دي خو په خپله بیا په ډېر زغر د سره دا خبره کوي چې رحمان بابا د پروسواسه ذهن خاوند و اوس که استاد دغه خبره په دې بنیاد کوي چې ګنې د رحمان بابا په شاعرۍ کې د هغه د پروسواسه ذهن نښې نښانې موږ لیدلی شو موږ هم په دلیل کې دا ویلی شو چې د رحمان بابا په شاعرۍ کې د پروسواسه ذهن نه بغیر د استاد د ټولو دعوو باطل کېدل هم لیدلی شو میلمنه وړخته ورځو د هغې نه تپوس کوو چې رحمان بابا صوفي شاعر که نه صوفي شاعر او د هغې نه وروسته
بیا پر رحمان بابا باندې خبرات رکو. دراورتی خبری دی یو داسې یو محقق خبری دی چې هغه څو پیړۍ وروسته دغه سیمې ته راغلی دی. هغه رحمان بابا نه دی هلتلی، هغه د خلکو نه په حجرو کې، په جوماتونو کې، په لارو کې دا خبرې اورېدلې دي. صحیح ده، د خلکو حافظه د تحقیق حافظه نه ده، سره دې چې په جاري حالت کې کېدی شي چې هر څه حضور ولري، د خلکو د خلو نه خبرې ثبت شي، خو خلک خو بیا نورې افسانې هم ورپسې تړي که نه داسې تغلی. یوه خبره دا ده. بله خبره دا ده چې زه لویم چې د رحمان بابا په مورد کې یوازینی مستند شی چې مونږ د هغه په افکارو او د هغه په عقایدو باندې او د هغه په طرز تفکر باندې او د هغه په مینټلیټي باندې حساب کولی شو، هغه څه شی دی؟ هغه د هغه دیوان دی، د هغه شعرونه دي. دا شعرونه چې په کلونو کلونو همداسې کاپي شوي دي او تر مونږ رارسېدلي دي او ډېر ښکلی دیوان دی. دا مونږ چې کله دغه ګورو، د رحمان بابا دیوان ګورو، په رحمان بابا په دیوان کې بلا مسایل شته، د خیر و شر د جګړې نه نیولې، د مذهب ته د اصولو د تشریح پورې، د شریعت د شریعت د احکامو د توضیح پورې، او همدارنګه هغه اساطیر او هغه عقاید چې په دې کې موجود دي. اورنګزیب او شاه جهان خوندي اشرف، اورنګزیب او شاه جهان خوندي اشرف، صدقه شاه د منصور خوندي ندف، اورنګزیب او شاه جهان خوندي اشرف. صحیح. مثلا د انقا یادونه کوي، د سیمرغ یادونه کوي، د ستۍ چې یو هندي فرهنګ دی او د هند په لوی تمدن کې موجود دی، د هغې یادونه کوي. نو همدارنګه نور مسایل هم شته دی. بله خبره ده چې ده د خپل وخت دیوانونه او مخکني شاعرانو شعرونه لوستي. ده د میرزا خان انصاري له دیوان سره کامل ناشنا دی، چې هغې نه یعنی داسې یادونه هم کړې ده په یو شعر کې. نو زه په دې خاطر باندې وایم چې دی د فرهنګ نه په مجموع کې وایم. فرهنګ منظور مې دا دی چې په مجموع کې دغه متداوله دانش نه دی دغه متاثره، یعنی دی جامد او متحج دغه سړی نه و داسې دا دستور دی چې له درده زبرګې خیجی گنیسه د رحمان له شاعرۍ. د رحمان بابا د نولس نوي کتاب د پېښور د علومو د اکاډمۍ د چاپ کلیات په سریزه کې راځي چې د رحمان بابا په کلام باندې قیاسونه شوي دي او په ناروا ورپسې بلا ډېرې خبرې اترې هم تړل شوي دي. په هغې کې حتی دا خبره هم راځي چې رحمان بابا ګني په مجنون نومې هلک باندې مینو، چې هغې باندې به مونږ وروسته خبرې اترې کوو. په هغې کې دا هم راځي چې رحمان بابا تاریکی دنیا سړی و او ده به چې کومه شاعري کوله، کوم لیکل به کول، نو هغه به یې په شګو کې کول او په ده پسې به د ده خور وه، او هغه شعرونه به قلم بند کول، او د هغې نه وروسته دغه شعرونه په دغه طریقې سره چې کوم دی راپاتې شوي دي. سید رسول رسا مرحوم لیکي چې رحمان بابا د فارسی ادب نه په ډېره لویه پیمانه متاثر شاعر و. په دې مسله به بیا کله په نورو خپرونو کې خبرې اترې کوو، د الله په فضل سره، چې د رحمان بابا چې کوم اثر دی هغه د فارسی نه په کومه درجه کې دی، په شعر کې اثر پذیری څه ده، د انساني ذهن ساخت څه دی، توارد مونږ څه شي ته ویلی شو، ادبي سرقت څه شي ته ویلی شي، په هغې به بیا په نورو مسایلو کې خبرې اترې کوو. استاد رسا په بل ځای کې اشارتاً دا خبره کوي چې د رحمان بابا تصوف، د استاد کرګر غونډه کې هغه دا خبره کوي چې د رحمان بابا تصوف د اورېدلو لپاره قرار وو، او د رحمان بابا تصوف تقلیدي تصوف وو.
سرل دی چې د تاریخ پانی گواهی ورکی چې منگ د رحمان بابا د جون نه ډیر پخوا د خوشحال بابا د جون نه هم پخوا د بایزید انصار د پیر روخان په زمانه کې داسې څه موندل چې الته تصوف ته په منظم او سیستماتیک ډول باندې کار شوی دی. البته په تصوف کې بیا په خصوص کې وحدت الوجود ته او د هغې نه وروسته په پښتنو کې په منظم شکل سره تصوف پالل شوی دی. موږ که د انسان فطرت ته هم وګورو نو دی خامخا په محسوس او غیر محسوس په شعوري او لاشعوري ډول سره د خپل معبود تلاش کوي او کله وار بیا دغه غیر محسوس مسائل محسوس شي انسان د تصوف دنیا ته شامل شي او په منظم شکل سره د تصوف چې کوم چوکاټونه دي په هغې کې په ترتیب او سلسله په سلسله برزي. د وحدت الوجود مسائل هم شته، د وحدت شهود مسائل هم په شعرونو کې شته. ما اوس زه دستي دلته نشم درته پیدا کولی، نو دا ما وویل چې دا د تصوف په میدان کې آزاد سیر کړی، آزاد رفتاری کړی، هر څه چې خوښ شوي دي. نو په دې اساس دي ده په اشعارو کې وحدت الوجود هم ښکاري، وحدت شهود نښې هم پکې شته. د روحانیانو مکتب هم شته، یو سړي یو غونډ کتاب په روحانیانو لیکلی و، هلته یې د رحمان بابا لپاره هغه اته مقامونه چې په روحاني تصوف کې دي هغه ټول یې د ده په شعرونو کې پیدا کړي دي. نو په دې اساس هغو دعوه کړې چې دی روحاني شاعر و، لیکن دای روحانی شاعر نه و، دای آزاد صوفی و او د تصوف د هر خوند نه یې خوند اخیسته.